السلام علیکم دوستانو، زه یم ستاسو ورور زعفران صادقي یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دا ویډیو د هغو دوستانو لپاره ده چې شمسیانې زوروري او انویټ یې کمې اوبه پورته کوي. نو دوستانو، زه تاسو ته د انویټ په باره کې مکمل معلومات درکوم. هر ورځ به انشاءالله زما نوې ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کیږي او تاسې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو درسره ګورئ. د انویټ چې څه پروګرامونه دي د ټولو یو کورس درته جوړوم او ټول معلومات یې تاسو ته درکوم. نو راځئ ورځو د ویډیو په طرف له موږ سره پاتې شئ. په دې ویډیو کې تاسو وینئ چې اوبه زیاتې دي او پایپ ډېر فشار باندې اوبه غورځوي، له ځانه ډېرې لرې ولي. که چېرې تاسو غواړئ چې اوبه مې داسې فشاري شي او ویډیو تر پایه وګورئ، معلومات ځینې واخلئ او که مې ویډیو خوښه شوله چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو شیر کړئ او ښایسته کمنټ ورته ورکړئ، لایک یې کړئ. نو ویډیو شروع کوو. انویټ سټارټ ته اوس رن بټن پې وګرځئ. چالان سي سټارټ سولو هغه فریکونسي چې کومه په سکرین باندې ښکاري دا په مخ باندې وړئ. دا د دې لپاره چې د دوی کومه فریکونسي ده دا تر 50,000 رسېږي. تر 50,000 پورې دی باید څومره اوبه پورته کړي هغومره دی پورته کوي. موږ غواړو چې اضافه یې کړو، اوبه تر دغه زیاته سي او فریکونسي یې پورته ولاړه سي. نو هغه پروګرام دا د اوس ورته ښیم. چپ لاس د PRG بټن به ووهئ، PO به راسي، هغه به انټر کړئ. PO 03 به راولئ. PO 03 راغله، هغه انټر شو، 50,000 لیکلي. هغه شفټ بټن ورته ووهئ، علامه بدلوئ، یا 50,000 به 6,000 کړئ. بیا PO 04 هغه دې انټر کړلو، دا 50,000 هغه به 6,000 کړئ. بیا PO 06 رالو، هغه دې انټر کړلو، هغه به هم 6,000 کړئ. نو بیرته به ځین واوځئ، پروګرام چې بیرته ووتلاست سټارټ یې کړئ. اوس به اوبو تر هغو یو څو اندازه اضافه یې، ځکه چې مخکې فریکونسي 50,000 ته رسېدله، اوس 6,000 ته رسېږي. یعنې سمرسیبل چرخ به یو څه اضافه سوی وي. غواړو که دا 7,000 ته ورسوو، 7,000 هم کولی شو په دې طریقه سره لکه څنګه چې درته وښودل. یو ځل یې بیا درته کوم. PO دې راوستلو، PO دې انټر کړل، PO 3 ته به ولاړ سي. PO 03 هغه دې انټر کړل، 7,000 که PO 04 هغه دې انټر کړل، 6,000 بیا دې هغه 7,000 که PO 06 بیا 6,000 دې هغه هم 7,000 کړه. بیا ځینې ووځه. کله چې سټارټ کړلو مخکې فریکونسي اول 50,000 او بیا مې 6,000 که اوس 7,000 ده. یعنې د انویټ برق به اضافه او سمرسیبل به فریکونسي د انویټ اضافه سوله، سمرسیبل چرخ به اضافه نو اوبه به زیاتې کاږي. د نورو معلوماتو لپاره له موږ سره پاتې شئ. الله مې